بخير زا وده کې ګم نه زکه چې نن ورځ باندې سو بده پاتې شوی دی نو هغه په تاریخ کې بده پاتې شوی دی نن ورځ د دنیا په تاریخ کې د علم د ترویج او تبلیغ په تاریخ کې واه مو ورځ ده په دریشتم د فبروري کال 1555 کې په جرمني کې په اول اصل باندې په پرنټینګ پریس باندې یا په مویبل ٹائپ رائٹر باندھے پبل کے یا پغٹ مقدار کے بائبل یا انجیل مبارک چلے نو آگا چاپ شے ہو دا تقریباً دا 160 نوالا دا 180 پورے انجیل چاپ شے ہو پدے کہ اس سلویخ نزیات یا 15 سلویخ پورے اس ہم پا دنیا کے موجود دی گوٹنبرگ بائبل دا پاول زل باندھے چاپ شے ہو او دا پا انسانی تاریخ کی ولو یا کارنامہ ہو پننننی ورځ باندې د کیوبا او د امریکای ترمنځ معاهده شو او ګوانټانامو وی چې کوم مشهور ځای دی مشهور جزیره ده نو د امریکای ته ملاو شو د کیوبا نه او پننننی ورځ باندې امریکای په 10 میلیون ډالر باندې پاناما کینال یا پاناما نه راغسته و څومره زوري ورځ کال 1991 کې بوش دمکی ور کړی و عراق ته چې د کویت نه خپل فوزونه وباسي د سلیریش ګټو الټیمیټم ور کړو د دې نه علاوه په نننۍ ورځ په کال 1993 کې اسامه بن لادن د امریکای خلاف د جهاد اعلان کړو په نننۍ ورځ باندې په کال 1993 کې انقلابي پوز په روس کې جوړ شو په 1993 کې انقلاب راغلی او په 1993 کې په نن تاریخ په 23 فبروري باندې ریډ آرمی دا مشهور په انساني تاریخ کې یا په دې 13 صدۍ په تاریخ کې ریڈ آرمی ډیر زیات مشهور و پاکستان کې په نننۍ ورځ باندې په 23 فبروري 1948 کې قائد اعظم صاحب اولنې خطاب کړو دستور ساز اسمبلی ته یا کانسټیټوینټ اسمبلی ته نو اندازې لګوي چې په نن ورځ باندې د کېدل څومره خطرناک دي او د ټول نه هم خبردار چې په نن ورځ باندې په 1927 کې د ریډیو په تاریخ کې یو مهم ورځ ذکر ده چې په نن ورځ باندې د ریډیو اولنې باقاعده اداره اگر چې ریډیو مخ کې جات شو خدای اداره امریکن پرزیدنت فدرل ریډیو کمیشن دا جوړ کړو که چې بی بی سی دینه مخ کې وا خدا په امریکای په سطح باندې یو لوی اداره او په کمیونیکیشن کې د کمیونیکیشن په دنیا کې یو لوی تعریف دی نو دا د ریډیو والې سره او دا سی د ټول نه هم خبره چې کوم دا نننې ورځ د پرنټینګ پریس د کتابونو د علم د تبلیغ ترویج د لپاره ډیر زیات مهمه ورځ ده او دینه بیا انقلاب کدا رینسانس او کې لایټن تحریک او الاینمنت یعنی د رڼا چې څومره تحریکونه چلیدلې دي نو پاره کې د کتاب اهمیت پای کې د پرنټینګ پریس اهمیت دا د چانه هم پټ پنا نه دی خو وخت می د غوښو معلومات تاسو سره شریک کما او درخواست کوم چې نن تاریخ چې شو بده پاتې شوی دی لکه د مغرب نه علاوه په پرنټینګ پریس په میدان کې چې څو کو د پاتې نو هغه سره لور سو کاله یا 500 کاله شاته پاتې دي پورم ودان د وخت را کولو ملګرو سره د شریکولو